बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन बा मंगा द ग्रुप थ्योरी टॉपिक ग्रुप को ग्रुप ستوي دا منगा डिस्कस को په ساده پښتو کې ټول ناول او چې منगा او پیژنو چې باینری اپریشن ستوي نو باینری اپریشن من سره د دې ګروپ ته ټاپک نه مخکې باینری اپریشن چې باینری اپریشن منګه او پیژنو چې دا موږ ستوي نه په بیس باندې موږ ګروپ ډیفاین کو باینری اپریشن موږ سره ساده پښتو کې یو فنکشن چې دا فنکشن موږ سره د یو فرض ک x نان امټي سیټ دی موږ سره د دې سیټ نه بل موږ سره y نه امټي سیټ دی د دې x نه موږ سره په دې y باندې یو میپینګ فار ایگزامپل لکه داسې سمپل دا موږ سره x الیمنٹ دی کې او دې کې موږ سره د y الیمنٹ پراته دي فار ایگزامپل موږ سره x1 او x2 موږ سره بیلانګ کوي د x ته او سټیریک موږ سره دغه باینری اپریشن دی میپینګ دی نو موږ وایو چې x1 سټیریک x2 به موږ سره پاس کې یو الیمنٹ راکړي is equal to y1 او دا موږ سره به بیلانګ کی y ته که چېرته موږ سره دا x1 سټیریک x1 steric x2 is equal to some for example x3 دا x3 موږ سره بیلانګ کی اگین د x ته نو د باینری اپریشن ته بیا موږ کلوز باینری اپریشن وایو دا موږ سره سمپلی یو میپینګ کی د دنه په د باندې اوس فار ایگزامپل موږ سره x یو موږ سره یو نان امټي سیټ دی او دی with respect to steric موږ سره باینری اپریشن دی دی with respect to this steric یو سو فور پراپرټي دا سټیسفای کوي نو بیا د x او steric مطلب دا دی algebraic structure ته بیا موږ ګروپ وایو اوس په پراپرټي موږ 1 by 1 ډسکس کو فرست نمبر پراپرټي if کداغه x موږ سره نان امټي سیټي فرست پراپرټي ته موږ جرنلی وایو ګروپ آی دا پراپرټي په هولډ کې ګروپ آی موږ سره سي او دغه x نان امټي سیټي او سټیریک موږ سره باینری اپریشن سټیریک نو د x سټیریک د الجبریک سټرکچر ته به موږ ګروپایډ وایو if دی with respect to this steric دی کلوزي کلوز څنګه فار ایگزامپل x1 for all x1 x2 belong to x or x1 steric x2 belong to x نو دې ته موږ څه وایو دی کلوز دی with respect to دی steric مطلب دا دی د دوه الیمنٹ موږ واخلو او دا steric په موږ اپلای کو نو دی موږ ته چې کوم الیمنٹ راکړي هغه دوباره د الیمنٹ دی د x نو دې ته موږ وایو کلوز او که دی with respect to this binary operation دی کلوزي نو دی algebraic structure ته بیا موږ ګروپایډ وایو سیکنډ نمبر سیمی گروپ
سیمی ګروپ که یو نان امټي سیټ ګروپاید وي او دا ګروپاید سره سره د اسوسییټ یو پراپرټي هم هولډ کړي. مطلب دا د اسوسییټ یو څو پر آل x1 x2 x3 belong to x if x1 steric x2 steric x3 is equal to x1 steric x2 steric x3, then this binary operation is called associative and x steric this algebraic structure tamanga vayu semi group hodeva lumbe with respect to steric by the closey چې close سره دا property هولډ کا نو دې موږ سره semi group شو. نمبر 3 موږ سره دی monoid. که چېرته دغه x دا دوه پراپرټۍ هم هولډ کړي او د دې سره یوه سیوایي پراپرټي دی چې دکې یو داسې الیمنټ فار ایگزامپل هغې ته موږ ووایو e belong to x such that for all x belong to x capital X steric E is equal to E steric x is equal to x چې دا پراپرټي پکې نو بیا دې ګروپ ته یا دې الجبریک سټرکچر ته دې ته موږ وایو موناید آیډنټټي الیمنټ لکه چې سټیریک سره موږ هر څه سره په دې باینري اپریشن په اپلای کوو د ای د هر یو الیمنټ سره واپس موږ سره الیمنټ راکړي موږ وایو په دې ایکس کې موږ سره آیډنټټي ده د with respect to steric نو دې موږ سره چې کله دا دوه پراپرټۍ هم هولډ کړي او ورسره دا هم هولډ کړي نو دا ایکس یا دا الجبریک سټرکچر موږ سره موناید شو. څلورم نمبر پراپرټي دا ده که دا پراپرټي موږ سره هولډ کړو نو موږ وایو دا موږ سره ګروپ شو دا ایکس په موږ سره ګروپ شي. اگزامپل که موږ سره دا ایکس موږ سره نان امټي سیټ دی دا که سټیریک موږ سره باینري اپریشن دی او دا with respect to steric دا x موږ سره اوم کلوزي اوم سیمی ګروپي اوم موږ سره مونایډي او بیا موږ سره ورسره یو اضافي پراپرټي دا هم هولډ کړي چې موږ سره که چېرې ده کې x پر آل x 1 x2 belong to x او x1 steric x2 is equal to x2 steric x1 او دا موږ سره د آیډنټټي برابر راشي نو موږ وایو دا که x او دا steric یا دا x with respect to this steric موږ سره ګروپ دی. دا ګروپ پراپرټي موږ تر ټولې شرطونه چې هغه سیټسفای کړو نو دا موږ سره ګروپ شو. اوس موږ سره چې کم ریل نمبرز چې دي اگزامپل یې دا دی ریل نمبر with respect to پلس دا موږ سره ګروپ دی with respect to ډاټ دا موږ سره دی ګروپ دی. سیټ اپ انټیجر چې دی زیډ دا موږ سره with respect to ډاټ موږ سره دی دا with respect to with respect to پلس دی موږ سره ګروپ دی او with respect to ډاټ موږ سره ګروپ نه دی. ولې نه دی چې موږ سره دی موږ سره ګروپ نه دی ولې نه دی چې موږ سره فرض که موږ سره 2
موږ سره زیډ ته بیلانګ کوي د انورس with respect to dot موږ سره 1 or 2 دی چې موږ سره بیلانګ نه کي زیډ ته، نو په دې وجه موږ سره زیډ ګروپ نه دی with respect to dot. اوس د ګروپ سره موږ سره یو دوه همې تیورمې دي. هغه تیورمې دا دي چې موږ سره په ګروپ کې آیډنټیټي ایلیمنټ د تیورم سټیټمنټ دا دی چې د آیډنټیټي ایلیمنټ ان ا ګروپ از یونیک. په ګروپ کې چې موږ سره کوم آیډنټیټي ایلیمنټ دي نو هغه به یو وي. دا تیورم به موږ پروف کوو داسې چې موږ سره لیټ موږ سره آیډنټیټي ایلیمنټ جی موږ سره ګروپ دی with respect to steric او موږ سره دوه آیډنټیټي موږ وایي چې suppose that موږ سره two identity element one is E and second is E dash be two identities in a G. موږ د لیټ موږ د جی نه یو ایلیمنټ راواغستو x نو موږ ډیفینیشن د آیډنټیټي داسې کوو چې x steric E is equal to E steric x is equal to x. آیډنټیټي ایلیمنٹ که د هر ایلیمنٹ سره هلې واپس ته هغه ایلیمنٹ راځي دا موږ سره د E1 آیډنټیټي او چې کله موږ سره E ډیش دا E آیډنټیټي چې کله موږ سره E ډیش آیډنټیټي شوه نو موږ سره x steric E dash is equal to E dash steric x is equal to x. now موږ داسې ویلی شو چې x is equal to x so x is equal to x or x steric E is equal to x steric E. then by left cancellation it cancel with each other and we get E dash is equal to E او موږ سره E dash چې برابر شو هغه موږ سره د E برابر شو. مطلب دا چې کوم موږ دوه آیډنټیټي اخیستې وي جدا جدا هغه موږ سره اګین یوه آیډنټیټي راغله. سیکنډ تیورم دی موږ سره چې انورس of an element in a group is unique. موږ سره چې په یو ګروپ کې د یو ایلیمنٹ انورسي نو هغه به موږ سره یو وي. د یو ایلیمنٹ موږ سره بلا شي یا د یو نه سیوا موږ سره انورس نشي کېدی. موږ یې پروف کوو. موږ وایو چې نه موږ سره فار ایگزامپل دوه انورسیز دي د یو ایلیمنٹ. let G is a group with respect to steric and A, B, C belong to G. موږ سره A, B, C درې ایلیمنٹ belong کی G ته موږ سره such that چې موږ سره به B, C both are inverses of A چې موږ سره B او C دواړه د A inverse دي. نو په انورس ډیفینیشن یا تعریف موږ سره دا دی چې د موږ کم ایلیمنٹ سره فار ایگزامپل د A او B د یو بل انورس دي که دې موږ سره یو بل سره په سټیریک باندې وارو چې اپریټ کو په سټیریک باندې دی به موږ سره آیډنټیټي راکړي. دا بای ډیفینیشن آف ون انورس اینڈ بای ډیفینیشن نه موږ یو ایلیمنټ دا انورس مو دواړه واغستو نو که انورس ته د هر طرفه دي دا به تا ته آیډنټیټي درکړي او چې کله مو A د دې بل انورس سره واغستو C انورس دپاره نو موږ سره هم آیډنټیټي راکړه. نو موږ وایو چې B is equal to B موږ سره داسې برابر کیدی شي چې E into steric B بیا ته واپس موږ سره B راځي خو E چې موږ سره برابر دی دا E موږ سره دلته د دې برابر دی دې ته ووایو اکویشن نمبر 2. نو بای اکویشن نمبر 2 موږ دا ویلی شو چې C steric A steric B اوس چې سټیریک موږ سره جی کې باینري اپریشن دی او جی موږ سره ګروپ دی نو سی به موږ سره اسوسییټ یو وي نو سی سټیریک A steric B موږ داسې مغستی شو نو دې نه موږ سره آیډنټیټي راځي او C steric identity is equal to C. نو دې مطلب دا چې B is equal to C چې B is equal to C مطلب دا دی چې هغه دواړه انورس چې وو هغه د یو بل برابر موږ سره راغله. مطلب دا دی چې انورس که ته هر څو راغلي نو هغه به موږ سره یو انورس راځي هغه به موږ سره یونیک وي. نو انورس په یو ګروپ کې د یو ایلیمنټ په موږ سره یو انورس وي د یو نه سیوا نشي کېدی. دا د تیورم سټیټمنټ دی او دا یې پروف دی. بس دا
لیکچر زمونږ ختم شو. دغه 2 تیورمې او دغه ګروپ ډیفینیشن دا د دې سره اهم تیورمې پیپر کې هم اکثر راځي، یاد به ځان سره